السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دے چھٹول بخی برابر بھائی سرنگ چھتا ستا پتہ دا چھ ڈیر یونیورسٹی نو ایڈمیشن سٹارٹ شوی دی او دا غا دا ایڈمیشن پا واسطے سا ڈیر ملگری دا نرسنگ پر بارے کی دا ایڈمیشن ہم تو پوسونا کئی او بیا زمون سر رابطے کی چھیرا چونکہ من دا نرسنگ سٹونٹانی نو آگئی غالی چھیرا دا نرسنگ پر بارے کی زمون نا انفارمیشن کلیک کی نو دا کوشچن کې چیرې موږ په کوم یونیورسټي کې ایډمیشن وکړو په څنګه کالج کې ایډمیشن وکړو نو د هغې دپاره دا یو پیغام دی چې تاسو ایډمیشن کول غواړئ نو د یونیورسټۍ یو څو شیونه به تاسو چیک کوئ د ټولو اول به دا چیک کوئ چې یاره دا یونیورسټي یا دا کالج چې په کوم کې ته ایډمیشن کول غواړئ چې د دې سره داسې فیسیلیټي شته چې سر به دا تاله انټرنشپ درکوي انټرنشپ یو داسې پیجي چې کله ستا څلور کاله ډیوریشن په هاسپټل په یونیورسټۍ کې کمپلیټ شي نو یو کال انټرنشپ او هغه انټرنشپ هم داسې ورکول چې هغه پیډ انټرنشپ وي داسې نه چې ان پیډ انټرنشپ وي مطلب په هغه کې تاله بیا هغې بیسک سیلری درکوي دا به کې یو کتل ډیر ضروري دي چې تاسو په کوم یونیورسټۍ کې په کوم کالج کې ایډمیشن کول غواړئ چې تاسو چیک کوي چې یاره دا کالج تاسو له انټرنشپ پیډ انټرنشپ درکوي که نه درکوي یوه خبره دویمه خبره د هغې سره دا چیک کول پکار دي چې د دې سره یو هاسپټل شته که نه شته داسې هاسپټل چې په هغې کې ستاسو ټریننګ چې دی که نه هغه کوم چې ستاسو د اکیډمیک کوم ریکوایرمنټ دي هغه په هغه هاسپټل کې پوره کیږي که نه پوره کیږي دا شیونه ډېر ضروري دي دریمه خبره دا چې تاسو د هغې فیکلټي د هغې سره ایم ایس این فیکلټي شته که نه شته چونکې د پی این سي ریکوایرمنټ دي چې په کوم انسټیټیوټ دی یا کوم کالج دی په هغه پرنسپل چې دی هغه به ایم ایس این هولډر وي د هغه دا چیک کوي چې یاره فیکلټي ښه ده که نه داسې نه چې تاسو په کې ایډمیشن وکړي او سر له د هغې ټیچنګ فیکلټي هم دومره ښه فیکلټي نه وي بل پی سټرکچر ته وګورئ چې یاره پی سټرکچر یې څنګه دی پیسونه تاسو سر له افورډ کولی شئ که نه شئ کولی داسې نه چې لکه تاسو بلاین دی هلته ایډمیشن وکړئ او بیا سار له تاسو د هغې پیسونه نه شئ افورډ کولی دا یو څو خبرې ډېر زیاتې اهم وي چې تاسو سره مې شیر کړلې د ټولو نه ډېر په کې پی کې کې دا ډېره غټه مسله سټارټ ده چې هغې هلته خپلو سټوډنټانو له انټرنشپ نشي ورکولی او بیا پیډ انټرنشپ خو بالکل نشي ورکولی نو مهرباني وکړئ تاسو په داسې کالجونو کې ایډمیشن مه کوئ چې هغه سټوډنټ ته پیډ انټرنشپ نه ورکوي که چېرته فیډ انټرنشپ ورکوئ خو ټیک ده ویل اینڈ ګوډ وکړئ که نه نو بیا مه کوئ او بل دا خبره کوي شیره ایډمیشن سټارټ شوي که نه سټارټ شوي نو په کراچۍ کې اوس موسټلی چې دی نو کالجونو ایډمیشن سټارټ شوي دي چونکې 2024 چې کوم سیشن دی هغه به د هغې دپاره د اوس نه د ایډمیشن پروسس سټارټ دی نو چې څوک هم د ایډمیش په نرسنګ کې بی ایس نرسنګ کې ایډمیشن خواهش لري او هغه غواړي چې زه په بی ایس نرسنګ کې ایډمیشن وکړم نو ښه ښه کالجونه دي هغه کې ایډمیشن کولی شي لایک سهیل یونیورسٹی شولا دا هغه زب خپل سټوډنټ ما خ خ یونیورسٹی دا دین علاوه بقایا یونیورسٹی چې دا غم خ یونیورسٹی دا ضیاء الدین شو لیاقت شو اندس شو سی بی ګورانی شو نور هم خ یونیورسٹی نشته تاسو په ګوګل باندې سرچ کړئ یا تاسو په فیسبوک باندې وګورئ ایڈورټایزمنٹ هغه شیر کړئ د هغې مطابق بیا تاسو د هغې پی سټرکچر وګورئ د هغې سره رابطه وکړئ هغې کنټیکټ نمبر هم ورکړلی هر سي نو د هغې سره تاسو رابطه وکړئ او د هغې په تھرو باندې بیا تاسو خپل پروسیجر کمپلیټ کړئ تھینک یو سو مچ دا یو خبره تاسو ته بیا اگین کوم په داسې کالجونو کې ایډمیشن ونه کړئ چې هغه تاسو ته سارلا پیډ انټرنشپ نشي درکولی پیډ انټرنشپ مطلب دا دی چې کله تاسو په کالج کې څلور کاله کمپلیټ کړئ یو کال به تاسو بیا د پینسی ریکوایرمنټ چې یو کال به تاسو په هاسپټل سیټ اپ کې د هغې سره تیروئ او یو کال به تاسو د هغې سره په هاسپټل کې جاب کوئ په هغه یو کال کې به تاسو ته هغې بیسک سیلری درکوئ څومره چې بیسک سیلری په دې اوس وخت کې تقریبا 30,000-35,000 داسې لگ بگ چلیږي که تاسو ته دغه پیډ انټرنشپ یو کالج نه درکوي نو په هغه کې ایډمیشن مه کوئ تھینک یو سو مچ وسلام دا یو شارټ پیغام د باجاول نرسنگ سوسائٹی طرف نه تھینک یو سو مچ